Alphabetical classification. Drug wal awalana classification alphabetical classification da. In this type of classification, disconnected drugs are arranged in alphabetically order. Classification wal دغ قسم چې disconnected drugs هغه ډک چې یو بل سره تعلق نه لري موږ alphabetical order چې ترتیب وایز لیکلی وي یا هغه تقسیم سوی وي. alphabetical order حروف تهجي مطلب اول هغه ډرګ به لیکلی وي چې کوم A نه سټارټ سوي بیا هغه ډرګ لیکلی سوي وي چې کوم B نه سټارټ سوي. دغه ترتیب as in dictionaries and encyclopedia څرنګه دغه ترتیب چې وی ډیکشنری یا انسایکلوپیډیا چې استعمال سوی وي یا هغه په دغه ترتیب لیکل سوی وي. کلاسیفیکیشن وال دغه قسم چې ډیسکنیکټډ ډرګس چې ده هغه وال موږ تقسیم چې ده الفابیټیکل آرډر باندې کړی وي. هغه آرډر چې کوم ډیکشنری یا انسایکلوپیډیا چې استعمال سوی وي مطلب اول هغه ډرګ به لیکلی وي چې کوم A نه سټارټ وي بیا B نه بیا C نه بیا D نه دغسې به ټول ډرګز لیکلی سوي وي الفابیټیکل آرډر باندې. There are certain drugs which have no relationship with each other. چې ډرګز دي چې یو بل سره تعلق نه لري. Such drugs are arranged through a simple method of classification. نو دغه ډرګ چې یو بل سره تعلق نه لري موږ یو آسان طریقه کار باندې دوول کلاسیفیکیشن کړی ده چې هغه ته موږ الفابیټیکل کلاسیفیکیشن وایو. This method has been given in several modern books. دغه طریقه کار چې ده چې جدید کتابو چې هم استعمال سوی ده which are in the form of dictionaries or encyclopedias چې هغه شکل چې د هغه ډیکشنری یا انسایکلوپیډیا غوندې ده. د الفابیټیکل کلاسیفیکیشن چې جدید کتابو چې هم استعمال سوی ده چې هغه شکل یا فارم چې ده هغه ډیکشنری یا انسایکلوپیډیا غوندې ده. Some examples are given below. هغه ول چې مثالونه دغه دي. British Pharmacopoeia, United States Pharmacopoeia. دا دوه کتابونه چې دي د الفابیټیکل آرډر باندې لیکلي وي ډیکشنری یا انسایکلوپیډیا غوندې. Advantages. د الفابیټیکل کلاسیفیکیشن ول کوم فواید دي یا دغه ول کومې خوبیانې دي. It is a simple method and no technical person is required for handling the system. دا یو آسان طریقه کار ده. دا طریقه کار چې دا یو آسان ده او دا د پاره ټیکنیکل پرسن ضرورت نه وي. دغه سیستم هندل کولو د پاره یو ټیکنیکل کس ضرورت نه وي او دا یو آسان طریقه کار ده. Location and tracing of drug is easy. او د الفابیټیکل کلاسیفیکیشن باندې یو موږ ډرګ ول لوکیشن چې چیرته به دی موجود وي کتاب چې یا هغه کوج یا هغه معلوم کول چې دي آسان سي موږ سره چې ډرګ A نه سټارټ وي خو موږ ته پته وي دا به A چې به هغه ول کوج ولګو ټریس پکې سره او هغه ول لوکیشن چې چیرته ده به آسان په طریقې باندې معلوم کو. Addition of new drug is easy. او دغه چې یو نیو ډرګ چې ده هغه اډ کول هم آسان وي چې نوی ډرګ ایجاد څه هغه کوم الفابیټیکل ورډ سره سټارټ کیږي هغه مطابق په دې موږ الته اډ کوو. Disadvantages. دلته disadvantages مطلب دا ده چې د کلاسیفیکیشن چې خامیانې دي. Original source of the drug is not clear by this classification. ډرګ ول چې کوم اوریجنل سورس ده د کلاسیفیکیشن چې موږ توازی نه هي چې ډرګ ول کوم سورس ده او کوم جینه دا راغلی ده. Scientific nature of the drug cannot be identified by this method. یو ډرګ ول scientific nature چې ده موږ په دغه طریقه کار باندې هغه ول پہچان نسو کوی. Whether they are organized or unorganized. چې آیا دو organized ډرګ دي که unorganized ډرګز دي. دغه طریقه کار باندې موږ یو ډرګ ول ساینټیفیک نیچر چې ده هغه پہچان یا شناخت نسو کوی چې آیا دغه ډرګ چې ده د ارګنایز ډرګ ده یا ان ارګنایز ډرګ ده. تھینک یو. لیکچر کتلو دپاره ډیره مننه.